په کابل کې نن په ځانمرګي برید کې د ناټو درې سرتیري وژل شوي او شل تنه نور چې پکې ملکي وګړي او پوځیان شامل دي ټپیان شوي دي. د اوکراین پارلمان د اروپایي ټولنې هغه موافقه تصویب کړه چې د بیلتون غوښتونکو سیمو ته نیمه خپلواک حیثیت ورکوي. د کردانو پیشمرګه ځواکونو د اسلامي دولت وسلوال په شا تمبولي دي او وایي چې د متحده ایالاتونو هوایي بریدونو په دې کار کې ورسره مرسته کړې ده. په فلیپین کې یو اور غورځوونکي غره ته څیرمه زرګونو تنو خپل کورونه د اور خپرېدو له ویرې پرېښې دي. او د چین په هینان نومي ټاپو وزمه کې په لسګونه زره خلکو د کلمګي په نوم د توپان له امله سیمه خوشې کړې ده.